السلام عليكم دوستان، هنا نجي معكم توبيك باني خبري كو اغادي يو ابليكيشن اغي ابليكيشن تما دا سر و تاسو سر يو كو عام يو موبايل چه ستاسو نفارغي يا ستاسو دا كار نمي او تاسو يو دا سي سي تي وي كاميري پا طور استعمالول شي او اغا با تاسو دا ار زينا کنٹرول کول شي چه تاسو سر انترنت اویلیبلی مرازه چه دا اپلیکیشن دا سنگ انسٹالی گی دا سنگ کار کی او دا سر طریقه آده چه دا طریقه زکو تو لنا اول بمگا پلی سٹور کولاو کو او با پلی سٹور کے بدا یو اپلیکیشن نوم دے چی دا غوا ور کو دا غی سپل دے ال وی آئی ڈی او این ویڈیو سرویلنس وی کیمرا براشی او دا بمگا اوپن کو اوپن کو دے سر بیا با انسٹال براشی انسٹال نا پس بدا ہمگا ایکسٹرپ کو او انسٹال دل با شروع شی دا بلک شانتی ٹیم مخلی دا بلک صبر کو بعد ہم کو اوپن کو او دیکھ با ان دو آپشن راشی کریٹ اکاؤنٹ او سائن ان مو کریٹ اکاؤنٹ لاٹ شو او تب خپل یو آئی ڈی جوڑ کو او دیکھ با آپشن ور کو پور ہوم او پاسورڈ بول کو او آئی ڈی ور کو او لاندے ورا شو ایگریمنٹ دا تب ایگری کو او کریٹ اکاؤنٹ تب ور کو بیا بدم کا آئی ڈی جوڑ شی او اغا آئی ڈی با تو تا دے کے سائن ان کے او هغه با پاسورد باور کې چې کوم تاسو هغه کې ورکړ دي کې تاسو ته راشي چې اډ کیمرا خو لا به موږ دي کې اډ کیمرا بنور کو اوس به موږ لاړ شو یو بل موبایل چې کوم موږ به تور د سی سی ټی وی کیمرې په تور استعمالو هغه با کولاو کو او هغه کې بل یو اپلیکیشن دی او انسټال کو لاول بلاړ شو پلی سٹور ته او پلی سٹور کې به موږ ورکو آی پی کیمرا چې تاسو څنګه آی پی کیمرا ولیکئ دا به راشي لاندې یو څو آیکنس دي کې به موږ دا دریم نمبر سلیکټ کړو او دا به موږ انسټال کړو انسټالېدو سره به دا چې ډاونلوډ شي دا به موږ اوپن کړو او اوپن سره به موږ ته د دې اپلیکیشن کولاو شي دي کې به موږ لاړ شو دیکھ بم کلاو کو کلاؤڈ سٹریمنگ چی کلاو کو دیکھ بم کو تراشی ا ویڈیو اکاؤنٹ من چی کم آئی ڈی جو کڑ بم کے پبل موبائل کے بم گ دیکھے سائن ان کو لاگ ان کو او ہما گا پاس ورڈ ہما گا آئی ڈی بور کو دیکھے دی بتا اس نے تو پوچھ کی دا یس کے او د تاسو کیمرا به تاسو ته بیا لاندې به راشي او د کې به ورکې سټارټ سرور چې سټارټ سرور ورکې د کې به تاسو ته راشي دا یو انټرفیس د کې به کیمرا کولاو شي تاسو به د کې اکشن وغه او اکشن کې به لاندې راشي رن ان بیک گراوند او دا به اوکے کې چې دا اوکے کې تاسو به موبایل کولاو شي خپل عام او دا به د دې کیمرا به سټارټ شي اوس په موږ لاړ شو کوم موبایل نه چې کوم دا کنټرول کوو ایا ته بلار شو ما اپلیکیشن به ډاون کولا کو کوم چې مونږ مخکې کولا کړو تاسو د کې وګورئ تاسو به راشي دا سکرین به تاسو ته راشي د کې تاسو ته کې مرخ کاری ما د بل موبایل او دا تاسو ارز نه کنټرول کولی شئ چې تاسو سره انټرنیټ اویلیبل دی او زه امید کوم چې دا ویډیو به تاسو خوښ شي او که تاسو مو سره راوي نو ما ته لاندې کمنټ کې ولیکئ او دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ نور ویڈیو گان لپاره د الله پامان.